دشمن زما حیا واغستا سب دی چونتے نپریتم آخر دا دشمن دی دے سوک دا تا سے پیغیرتا دشمن نم پخلاغستل زخپل توہین گرم چکلے درل پکھولو سورے سورے کم نبیا بے پخپل استرگو وینے پخپل استرگو آگوے بشی کار سوکی دے معافی کتو وے مکت لینوا تھی پیدا کی گی فخر کا پخپل سوئی باندھے چخپل دشمن پخپل کمرہ کی پخپل لا سنو وجلو ورشا او پخپل استر گئی وہ سوئی نہ چنگے داڑی پروتے چنگے داڑی دیر میں منی کو خون منی کے دو
ټول نسل مولا ختم کړ چې کله بوت شم نو پکټ غوت وره لچکو لګو چې کله بوت شم نو پکټ غوت وره لچکو لګولو ما مو تخفل خیرت او پختو خولا تاخدي پدي خو سمانی موریانی دی در سامن و خیرت تا اردو خوشحالی گینا دی تا منگک اردو سچه نخکاری آلان که دی منگک زمون دکور طول بنیادونا سوری سوری کری دی او طول اشبا دکیر کت میچونا کئی وی دا زمون دشمن نده زورت موری دشمن ده اغوینا منگک ده سما خیال دے جوڑ پی جھنی میں سکھ دے آوازو کو دا منگا تے چاہتا وی ہا ولی تا منگا کس چے بدا دے پیو منلا منگا پتے شرم نی درزی جی پردو زنانو تا منگا کوے آخلی چھجنائے اور سما پا سر باندے خون سوار دے یو خون دنیا کو اسے نا چے تھرا باندے زان دنیا کے د خانگل او د خانگل غیرت نه پیژنی ته بسې اوستا غیرت پسې زمړا واه دې په خوله کې کا نا زما مطلب دې چې خوله دې په واک کې کا زګورې به سرو جنا کو سره خبرې نه کوم اوه نو ډیر با تر راغلی ځا خپل لاندې سا افسوس ته نو تو پک را سره نشتا گینی خدای راستی دا اغا منگا کونده چل با میاد سره کریو ماما ده خیر خوریا راځه راځه مخته د ګډړانو سپور غوته کې دی قدم را واخلا خیر خو دې کړه قتل می کړې دی ماما زکه می دا مخ سپور غوته دی زاسه د تیز خپل وباسا اسی نه چې پولیس راځي او موږ د سر دنیا نه کی هم مکوا ماما پولیس اډو خبر نه دی او چې دا سوان در سره کنه چې دا چاډو پروا نه کی ډیر بهادر او خيار هم شوی پدار دې بچ سوک ته دنیا کله دې د دامه جامې سړې دې جامه خو اډو انا خو نو می پکن دوکه نه زایږي سر خړلې با د هر چا کور تتلو ټماټر او پیاز به دې دا سه خړو لکه تبه تالان پکټ دې مام درل دا سه دنیا کو چې ټول عمر به یاد ساتي اخر دا هو سو چې دنیا دې کو نو می په خله ناراضي خو بس قتل می کو ګونا د اوسېټ ته هغه ځان یې رکیږي خنو بیا هغه ته نو کر ضرورت دی او زدا ولم چې د دې حفاظت ته وکي نه بهادر خو یې ما خو یو تپوست نه کوم دا حفاظت ته په خپل ولې نه کې تا ته خو خفت ده کنه چې ما هم تم ته ویلې سي چې اندازه کار وکړي چې تنخواه یې ډېره ختم خاله صرف دا غسیل ته او دا غسیل د لوري حفاظت پکې ده
سسوان دربانی پیشه چه دبری تو نبین سازی ما نسا گناه شوید چه تو ما آواج نی خودی تو گورا زمان گرنی تو سونا بی گبراوی گم سیتا سستا افاظت لرا گلیم شیرگل ماما قدم راواخ لرا لی گلیم شکر دیر ما نخو بود زڑا و دیو ولی ستا پا بود کم زڑا ستا سا رازی چیتا سونی نی رازی این از تو رنیم را گلی دشمن را دخایا چه دنیا کو می دلتا رازا دلتا پاران کی نسا سا خبر کو ما دش رازی کی نی کم لا خو می دلتوی کنا چه کین از تو رنیم را گلی خو زمانی تارا توی کینا نصب کینا ما ما یریک بنا چه صدر سرائم کنا چه در دنیا تا هیچ چانمون یریکی دا سخلک را پسی لگی دیری دی آغا ما وجنی چه زما کارخانی او زما لورو تا پادیشی بس تبا زما او زما دلور حفاظت کی تخم کوا سیتا پوسان و کارغان چی دی ما سروی نی کنا نو تول خلکو تا با پتاو لگی چی خانگل سیر سر دی بیا با ویچ جو خور نشی انگین کوتر بم کی یجینه ورش چای روڑا سشوی تا تاوی ما چای روڑا هم کم چای جی جی ویم چای روڑا مازخمی دیر گرم دی چی دا مازخمی یخ شی کپوشوی کپوشوی نی چی پودی کما مندکا و سر روڑا چای شابا مازخمی تیز دی دا سخکاری لکا چی دا توتیانو پجا لکی پیدا شوی سم تو دیخ کاری اغم سیانی ماونه بیژن دی روری زده شمروز لور یاما تو مانه بیژنی دل تمون کرد سنگر آلی خیر خوده کنه روری زده جمیلی کرد نم خو زما خیل دی آگوی چرد تیلی دی نو تاگی شم تل تو بوز کل لر آلم خده و کلوری او بابا موز کی او زدم چی چیده لپخیه کم روری ولی تا یواز بی کور کیو سیگی سو نه لوری زما یوزویم دی خو دیر ساده دی این وقتی تو پک را واقشتو او خپل کمری تنه نواتو او ناگهان یک سلور دزیو کی سلور دزی؟ نو بیا؟ ما اوی که سوک سڑی و ویشتو چو می کتا منگکی ویشتیو دا منگک ندیر سخیریگی خا نو دا سی غر گونتی او لوی لوی کنده بیت خوی ندی احواو ولی تی بی جنی سو پلار تیری دو نلی دلیمیو احواو مغا دی دوری تکینا زن چیر چیر پخی کم نتروری یو دلا سی برا بانیو تا چیلو بیارا چو سید صاحب زسم چه علاقه او گورم چه یو زل پده علاقه تیر چم او خلق می پده حالت کیوی نی او بیا می تا سروی نی نو خده راستی یو دشمن بم نزدی ندرزی تا پوشوی که پوشوی نی چه پودی کما داسی چل لے کنا که اجازتی نو زبا لگ دی کمری تا بارش ورشا خو غمو نکی زکا چستا دشمن تا توپک نا سما دا بریتم کافی دی بریت اسی ڈیڈی این دا زوان پس دا ضرورت نو زیاد بادر دی آو لوری تا خو زمون کسمت خو چو دم را بادر سڑی زمون پا کسمت و رسیدو سره دې په زور خوله ګډوله اوس را پورې خندا کې تا پته نشته چې زه په خوله کې اور وړم اور که جنای ذات نه وی که نه
راستي د ګولو باران به می در باندې کړو زمړا زو ټوپکو ګرځول سره سړې بادل نه جوړيږي زه خوده بادر پیدا کړم د دې کندو بریتو نه میو پیژنا زمړا ستانو دګ د بریت خدا منګه قانون وي پکور کې یو ماګه سو وجلو چې د ځان دې راته بادر جوړ کو ماته دې مور وي زما د مخه ملک د ګډړانو ګرځي کینه دې ټول علاقې ته بوې چې یو ماګه کیسه وجلې دې ته ځان نه راته بادر جوړ کو خبر کا چی خان گل پٹو پک مگا وشتے افرین شاہ او پتا شاہ ولی وشتے دینا نا دا کار سا دا کولو اوز خوی دا خیر سا دا دوٹو پکی پلاس کیلی ولی دی این در کبھی بنا مگی وجنی موری چپ چپ بلا خبرو نکی گینی نو گینی نو سو یو مانگل تی سمار کو تی زن اگر تا بادر جور کو اور کچھ برا بردی مور ہے لنن نفس تاو زمان دشمنی شروع کو گورو جت تبا گتی او کسو با گتی برا بردی تاوز دیغار کا بزان نختشی خیر خود یہ کنا خان گلہ خیر چرتا دے یو خو میں تھر لتنیا کو تا خد خلینا د بخاوت ہوئی رات لو او دی وجلو سوک دی وجلو بس سیر سیر ستانا مائی واغستا او مخ چرپ پی د کھولو باران جوڑ کو چا خون لی دی ایت سوک نو سیر سیر میں دریاب دھو بیشتو اس بھائی کبان خوڑی میں دیر دیکھو کل خان گولا دیری میں دیری مدی راستے نظر پا دیکھور کے بندیوان ناستے ما تو یری دلاسو چر تا بار تو اتیم نشما اس پا دی خیر سر خپ آزادے گرزم چی خان گول ویرا سر آو بچے دا دی خووی دیری زب یہ خان گول سر لگا بار تلاڑا شما دیر زیادہ تنگی شوی ما پورکی آو آو ولی نا چی خان گول چون دیوی چه زرخ همو نکی سه چینج کن یا در سرزم چینج سر اخلی ما سر ما تشتا بیم ده چینج مطلب ده درست بردم بوشوی اوکی یه آمان که در ترغان ولی علیسیو زکالو زی چی خانگولی اولی دو دوی تا پتا دا چی خانگول پچا سرپا نکی نازکالو زی ام تا دا خبر پرید مار سر خبر کولا ام خبر کوا دا کارغان بس سرکری پخپل پا پلیت که تال رازی مار دا کارغانو خبر ندا اگر خود استان نصیب کی مار سر بلا خبر کولا او هر خبر چی زنی کوا سکچ زما وین جوش کرے دے جوش ویم یو ولک تے غما ډیره تنگی راتوی چې ما سره وادو کګنی تختو ما او سما په موجود کای کدا ته خبره کای نو میرا ته خایا
نومی څه دی ما وې چې زما دا ګوتې ولې ښتارخ کوي نومې جمال دی او تصویر به سره وي تصویر را سره دی دا تصویر دی کې دی ښه دا دی خو ښه دا تصویر وګوره ودی پیجندو کنه او می پیجندو ډیر خمه او پیجندو که بس شکل ته یاد ساته خو یو خبره ته کوم چې ګری وی نه بجنی اسې دوړه د بابو کچو یری دی چې آینده را پاره بیا مانه تم دی دلته خود ز خراب کم خو ته به غمشا او زپوشا او زما کار پوشا خو تا نم یو ته پوز کوم ستا خو بم سو فخی کنه قدم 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 ولی واخلم کارخانی او دولت پر ټول تاجی قدم را واخلا دا دے قدم می واغستو ویم بیا بس دا دی علاقی دا ٹھولونا غٹ سیٹ شما دا سی صاحب دے کنا چی زدر نسم او دا حالات نبدی روزان خبروں تا پوچوی کا پوچوی نی چی پو دے کما او پا ایمان دا خو دیر دا کار سرے ما خوی دا دا کار سرے نی اس پا زم دل دا سی کار گورم پورا خبر ہمیں مورا ما پلار دیدا پارا تالا ندر کی چی داغا دا مرگ نا پس پر ٹول مال حال ستاشی آو دا خدا اب آغا دانا واری نو بیا نستار پارے دا خانگل بدماش ساتلے دو ام کس کرت پا تو کو کنا پدی دی وجنی ریدی دی نو نو دا خبر دا نا نو تا زمان تصویر او نم خانگل تاولے خوڑے دے پیم خیر دے کنا زمان تا پر لگوالو خرا کنا چی تا اوہی کنا سید دلار شتانے تا رپورٹ تولی کا چی رپورٹ تولی کی خانگل بلار شی حوالات تا تو سب بیا ریشو نا کپلار تے بل بن ماشو ساتی نو بیا باغ سر سکو ام داغا سر اگر آسابی فیل حال دن نظر بم پس نام خانگل را بس جب تگر جن تا تسا ہوتی بوتی بے سیٹ سے بہوسی نے بلے لٹا نظر کئی ویم پکور کی میں منگک سو جلے دے چی دا بہادر چرچی میں دی او امدغ بادر زدہ دے دا سیٹ سرا نوکر کم زان پوئی کا او شمائلہ شمائلہ زما دا بادرین دیر زیادا متاثر شوا خاندہ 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 را پوری خو گوری بموری یورز که خودی کڑی خیری کنا نو دا شمائلہ با دی کورتا پا ڈولا کی سرا دا کارخانو راولم دا شمیلے یو سڑے تنگی بدماش گوٹے ہونتی دے ورزمو یو سرو ڈزی پی کوم ہوایی چی دی جنے نمونی شی تبیا گورا نور بم دا خیر سر را باندی میرا بانا شی انسا پوچوی کپوشوی نی چی پو دے کما دا خودے دے پاکی خیر واچی ہنی شیزوی ہر آیات شورا تا چا چی چی را لے گلی دا نیم خبر چی چا را لے گلی دا خود پلار پا نام آئے دا زویا تا پلار خودی دور از کار روش چی مرده زبارا زر چیتی رالم نو دیو گورا یرا دا چیتی و علام هم زما دا بادران خبر شوی زکا چی نن سبا پا طول و چینلو زما دا بادران چرچی دی سب پوچوی دا زویا دا خصوص زمیر گل دے زمیر گل دے ویشی دا باہر ملک نا در روانی مدا سوک دے زمیر گل ویشی دا خود نکلے کنا ویلی زو پکلی کی وعدہ نکو زو باہر ملک کی وعدہ کو دا با غلا روانی نو چی نکمی وعدہ ندے کڑے نو پلار میں دا خارونو پا جالا کی پیدا شوی عجیبا خبری کے نکنا دا ہی دا نکر اور دے نستام نکشو کنا خخوص پوئی شما دا
دا خډیره خه خبره ده چې د بهر ملک نه را روانې ده خیره نو ځان سره به مالم روړی هیله به مالدار جو او په دې خوشاله کې درنه لاړم زم چې دا غ بدمعش بندو پسو کوم څه پوه شوې که پوه شوې نه چې پوه دې کما دلته ډس نه دی پکار ډز هلته پکار دی دا کې د سنبار درنه لاړم یا الله ته پکې خیر واشي یاره چې دا دواړه یو سم او یو یو سم خو زه یاره ځال ته به ګورم زبردست کار دی وکړ خو دا راته ووایه چې هغه باډګر به دا کار وکړي او که نه بالکل ما ورسره د مینې اظهار کړی دی ابھی زه غواړم که نه چې ما ترې جمال دپاره لاره صفا شي زبردست خو هغه باډګار دی سو خانګل نامې ده او لکه د لړم د لکې غونته کونډه شنبری دي دي هغه غټ غونتې چالاکه چالاکه بالکل ما غټ غونته ای ویم دومره بادر دی که نه درې قتلونه یې کړي دي او خدای ولې دومره روب دا بر کړی ویم که ته ولیدو که نه ته به هم ته ویرېږي ته خاندې ولې وای ما غلطه خبره وکړه سو واه هغه بزدله هغه زه ډېر ښه پېژنم په کور کې یو منګک په کلاشن کوب څه وجه لري چې ځان ته بادر وای دا ته څنګه پته ولګېده ما له په لار کې مخې له راغلې نو ډېره کړخاني کوله زه کره کور ته ورغلم نو مورې راته وویل چې یو منګک یې وجلې دی تا څنګه کېدی شي هغه ما ډېر بادر ګڼلو ته راځه کار کړه ته راځه مڑتھی جڑا د خدای خاطر کو اوس خو ته پتو لګی د کنه اوس خو زمان خبر شو کنه اني مينت در تکوم زاری در تکوم ته دا سو غنا چې ما خو غره بولی او ته دې جنې نه منیشا منیشا په خو در ته پریزم دې جنې نه منیشا قزا قزا دا چې وګورم زه تا هو علم زه زه خدای دې خوشاله کړه او ته دې ټولې خاوند عزت من شي چې سما دې تمرا خاطر کو خدای دې افان لرا زه تر زم خو چې تر من درا په دې سلام علیکم زه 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 څه بوزله دې یادی کنا بیا بستا مخل نرازی خودی والا داسی می در لخم بیرکو داسی می در لخم بیرکو چرو ٹھائبت پا آسان پکی دیسا سوچو نکے اسی دا سوچ میں کولو ویم کدر یادی کنا بیا با مانے چیوی تسا چستا دکور چرګوټی بم نه چیڑی راځه چې کور ته دی ورسوم دشمنه مې ډېر زیات دي چرته
سلام راموشي رزا. بابا لا تمو انا كنت خدنك باكتي زل عليك ما عليك خالك داي دروار زويدي خخنو جاسي ولا يا اخو داسي شادك انا تي دوله دون حلمه نقول كي كل كي سفخي كنا نو كبما ديو خنا نو تي سيا سوا بديوشي نزول مك دان راجل هذا روتي ام نرمانو خن راجل دان راجل ما انت راجل راجل واو No
زکه خویم کنه چې ټول ماته تله را غاړي وځي او کدر غاړي وځم نه مال تخنیک مال تخنیک دلې دې جنا را تر غاړي وځم را غاړي وځم په یمن داسم تخنیک داسم تخنیک مال بس ما نه وشو وش وش ته په خدای ځبال کې د دغه تخنیک د لاته خو په حال ممکن ما وعدونه کو جنا کو به تخنوله ما مړ نیکه درو موه خدای راستي کنه وران ریړه د نه جوړه ده داسې بس وو خدای وایي چې تا سره به واده کړي تما د پیلې تا خبرې دا لا څو نه کنه ته ته جنا یې خو هکلې یو کنه ایمان نیکه یو می خو هکلې ده بس دواره د کوا چې خطا شي او ما سره واده وکړي ته پوه شوې که پوه شوې نی نیکه چې ټولې کما نه ملا مجھے بس سر واجہ دیکھئی اور یاد ہے کہ ناسی مجھے جانا کون سے ناسی تسکونے کو جتنے خوب مالی مجھے نکھا سکے وانت کیسا آم پہی مان جی اب ہم ممنون ناسی لارے ماں نظام اللہ بخبر وچان کی روان جو کم لچا بوان جو کم در فیر دی یہ وادا زبے در توخیم ایشکو سر شروع کر اولی اون نظر بورد که خواه دیشوا الا بیا غدر لوادو کر نمتا اول با کویتن بکم اگر کویتن با پس بچه دینو خبیل چنگاری سر پس بچه دینو الا دیل فن بیل بازی نمتا پوی مان چه تا دیم خبرو کر دازی کارو کر تو سمنا کبی مجی اللہ در دویم سو وقت با تبیدا دینات زرور خیم ته رښتیا وایم اخو ډیر بوزدلو خطر راغلی زما وهلو پسې اوه ما ته مينت زارې کولې تاسو ما ته زما ملګری د لوبا مېلې خو ما وی چې دا څنګه کې دی شي هم خو چې پته را ټول لګې دا اوس یو خبره ده څه خبره هم یو خبره درته کوم چې دې خبرې زما ډېری ته پته نه لګي چې خان ګل بوزدل دی اوس ګزارې ز په ازادي د کور دغه سره بار روټیشن کور ته پته لګي چې هغه بوزدل دی کنه بیا په کور کې بندیوانه ناست دي خبره ده بالکل ټیک وکړه ای چې ما خان ګل ته ویلی دي چې ته زما خوښې خو حقیقت کې خو زما مینه ته یې کنه هغه سره خاصې چل بل کوم ما ته پته ده ټیک دی سره نو سور زما چې راتلم کنه ډېډي ودو اوس نه پته ورته ولګي زه دن ملاړم زبردست شو مېلې زما تا کې هیڅ دلچسپي نشته زما دلچسپي خو ستا په دولت کې ده ستا په کارخانو کې دا چې مال دغه دولت په ګوته راغی کنه نو ستا غوته کې خشته خشته جنکی ما د پاره ډیره یارک هغه جنې خدانه کا کله به راځي لږ انتظار وکړه سړیا څه تلوار دې دا خراب شي کنه څه کار دې دې مړه زمړه ستړي دي کو ستړي دا ستړي کې د دې پیدا دا کمرم سبق می ته خودګې دې کنا بس ما غرنګ وو کې پوي شي کنا که پوي شي رني چې بیا دې پو کما نما ته غم کو غم جمله ايشكونه مې کړي کنه ايشكونه ته په خوځې دې باندې چې پکې اوس پوخ استاذ ما پوخ
ویم نیکھا ما تا پتا دا چی عشقو نا بدے دیر زیاد کری خوال بدیم دیر زیاد پوڑلی تا پوش ری آو پا ایمان چی لالا کا تا چا سنگا پاچا نا تا پا خودت بار کے تا بار ملک نا ام پا دیر دا تختی زدن چی کمی جنیا صاحبا میں عشق شروع کو کنا تا پا خودت از بار کے بس اللہ چا بیالا لالا کولی تا خزت زاتو تا خزت روانه ده ته په داسې کارو کې کنه چې خپو له به دې لږ زور ورکړي او مخې له ورشه او په ایمان چې بس ورځم خبره کوم عطر مې په ځان ډېر زیات لګولي دي بوی مې رانه خېږي که خېږي دا ځکه خو درنه د مچانو فوج راته ودی ورځپي یا الله خپو کې مې تعکس راولي خپې مې نه سمې ډنګولي دي ډنګولي خو تاسې کار کوم په دې بوځم په دې به تاسې راچول شم په دې خان گولیا تم تخپیو باسا او کور تزا تم ستریو ستو مانے یا اللہ تپکی خیر ایتی دا خبر آو دا تا ستا سخیال لے چی بریت پس پین کما نگینی دا بی مونے پی جنی نا بیمان کز آخر ما آخر نیما لیبیاتا سوکی ز تپا خودیز بانکی پا بحر منکونو که بیمی تپا خوب کی دیدی نو زکر در پاسی دل تر عالمان فرادی ز پا تاخ پویی اما نا منگر پوجلو می در لیف در نکو نو سیزان داشی جور کو تو گولا کنم مالی دا بری زماش لی دی زاغ نیما کنم مالی چاگه نی نومان سو غاری ای دا سی خوخشی بی خونتی می خیر دی واجه لسر مکو ای حالی کویدن لسر مکو امزیو کنا، گلی خلکو تاواز کم نا خلکو تاواز کم، بادا خبادا کنا زا بیا با دستان ملاقاتو کم او سی پا تندی مداغ غوز ما تیگی یرا خو، دی یو نیم بودام زن شرمولی نکده، راغلی سا خبری اتری مجیو کنا امت کلک نور کنا نو خوده دستی بیزتا کولمه دا خو شکر دی چې عزت زما په جیب کې و ګینې خلک داسې حساب دی که نه چې په ړومبي ځل جینکی هم داسې بیا وروستو په خپله رضا کي نه مالا او که نه خدا راته ووایه که نه چې څه پیسې درسره شته او که نه او شکر دی شکر دی د خدای فضل دی د الله احسان دی واده دپاره مې ډېره پیسه جمع کړې ده ته به داسې کار وکړې نیکه چې ته به مال راکړې څه پیسې چې زه بې هغه جینۍ له توفه والمه بیا به زه هغه جینۍ ته ویم چې دا توفه ماله سمیرګل نیکه راکړې ده څه پوه شوې که پوه شوې نه چې پوه دې کړمه نه که نه ماله نیکه ورکړې مه یادوه که نه نیکه به بیخي نه یادې بیا دا راته هغه زلمي هلک راکړي دي داسې به ورته وویې بس ټیک ده ته غم څه لګې هم داسې به ورته وویې ها په دې توفو باندې خو به کار وشي که نه مخې سره به داسې چل دی که نه زه به په کمره کې اوټه کېږم لږ ارام به وکړم که نه او سبا به که خیر وي دلته پیسې درکړم کېږي چې په خوب کې م رانه راشي نو چې خوښ دې شوم او تا سره مې د عشق لین دین شروع شو نو توفه خو به در کوم که نه او دا تا ماله توفه راوړې ده نو ستا څه خیال دی چې زه چا له توفې نه شم ورکولی یوه خبره درته کوم یوه خبره نه ډېرې خبرې راته وکړه ځکه چې زه ستا حلال کړې چرګې ما کوینو اوس درته ځان لالوم نه نه د دې ضرورت نشته یو خبره مې درته کوله هغه جمال نه دی او دی او او هغه رشته ښه والی و او او هغه بیا ما چیړي زه هم دا ځل په لاس او پښې مات که نه
چې بیا داسې کار نه کوي. دغه نه خبره دا نه ده که نه. ګوره صبر ډېر ښه شی دی. اوس هر وخت چې یو سړی وی که نه نو په دې هم سړی ډېر بدې ښکاري. دې نه خو داسې معلومېږي چې ته بزدل یې. نه نه خو دی دې نه کي خو همسې نه که نه ځوان جان سړی دی سړی را باندې چخړي کې. دا راته وایي چې زه ستاسې یم. محبت ستا محبت چې څوک چیړي او ته به ورته څه نه وې ام که تا ورته څه ونه وې که نه نو زه به خودکشي وکړم ځان به مړ. نه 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 قسم مې دې په دې پاک پشتري چې دا ځل به ورسره داسې کار وکړم داسې کار وکړم چې ټول عمر به یاد ساتي. ته پوه شوې که پوه شوې نه چې بیا دې پوه کړم. زه خو ډېره ښه پوه شوم خو دې خو چې دې موبایل کې کار اچولی مې او څو نورې ګټشاري کوم لاړو. هلو جمال هغه بزدلې مې در واستولو. زه خو یم دا ځلې دومره ووښه دومره ووښهم لاس وختې کې مات کړه او بیا زموږ کور ته راشه. زما پلار ته ووایه چې لور دې راکه ګنې نو ښه به در لنې. زه ټیک شه بیا به خبرې کوم. د نامې جامې بادر ځوانی ته په ما غزلمې ولې وایې قدم را واخله. ګوره اصل کې خبره دا ده که نه چې زه ګورې په سړي باندې معمولي ګزارونه نه کوم. ما ته پې ځان بدې ښکاري. چل داسې دی که نه چې دا زما جامې سره نه ښایي. بس داسې به وکړم چې تا له به 1500 روپۍ درکړم مزدوري بس. نه ټیک شو دا خبر دې زه به سر لاړ شم خو ته به را سره ځې. ولې چې زه خو تبې نیولی یم که ما هغه سړی نه شو والی ته خو به یې ووایې که نه. زهره دا خبره مې خوښه شوه. الله دې پکې خیر واچي که نه. توکل په خدای دی خو دواړه به ورځو. ځه کوشش به کې. راځه راځه کماله څه به وبچم داسې ګرځم چېرته خو به راته ملو شي که نه بیا دا ډېره ښایسته وه. ریت سپین کړي دي او پکې هم وخلې دي او ګډ ګډ هم کېږي ځان بچ کوي. نن به یې دومره ودربوم چې د کټ نو پاسې دیم نشي. ودرېږه ودې ته دغه جنۍ روزې شه. ما پسې راغلې که نه که دغه جنۍ روزې که نه نو واده ته مې ډېر زیات زړه کېږي. ما ته یې وبخه خدای واده ورسره نه کوم کوژدن به ورسره وکړم. بل ځل دې خو راته ځان په مافیانو بچ کړی و. نن به یې دومره وهم دومره وهم چې یاد به ساتې. داسي کارو که زه بل ټایم به وګورو. ته پسې یوازې ورشه قدم را واخله. ته په خدای اعتبار کې چې په ایمان چې ځم تبې نیولې یم ډېره سخته تبه مې ده. او بله خبره دا ده چې تا ته ښه پته ده چې زه ګورې په معمولي سړي باندې ګزار نه کوم ځکه چې بنده پرې بدې ښکاري. ویم تبه مې ده که نه تلی نه شمه. ته پسې یوازې ورشه. نه نه یوازې زما دا خبره ومنه. دلته جا جوخت ځای دی مړه څه لرې نه دی ګوره دا ځای دی دا یې یم زه راته دلته کې کېنم که نه. ته پسې ورشه. ځه ځه د خدای نه زار شم چې نه ورځم نو شمېله مې د ګوتو نه وځي او که ورځم نو د اډوکو نه خلاصېږم. خو یا الله ته مې پرده وساتې پروردګارا څوک خدایا نو زما
ख्याल दे जोर सड़े उदे दे राशद पासे दो न उड़ान दे वर्था मिनत सारी उखा असी न चिरा पासी और रा बांदी रा भांदी ने की या अल्लाह तुम पढ़ता हो साथ या लेख जमाला कउधे नुरा विक्षा और जस्ता द पासे दो न उड़ान दे जत्था न माफी वालम मिनत दर तक होम घोरे असी ना चिल्ला सरा बांदी उचत की या लेखा पासा का न था तवें खेटा खोले दे जा ला बमी रोक दाब जोर से वो सब तेरी कम अस्पताल की दी डैडी स्थाई दुश्मन दे सब तो अस्पताल की दी डैडी स्थाई दुश्मन दे खानगुला गड़े सख सख वाले दे सबादर सड़े खुदेरा कड़े दे अफरीन शो पदशा खुदे पाक सिंह निकल
یاد کر دے سپین بریتیو ما په خیال بریتی سپین کړی و چې څوک نو نه پیژني وای ویم ډیر طاقت بکیو ډوټ په لوټی وشتم آی خو بیا په ځان نیم پیشوی وای مورې عجیبه ده زما چې څومره خیال دی ما سره دل ربا دوکه وکړه ویم دا خو زما سیلی خو زه به م خوښه شم زه به م ورسره هغه حال وکړم چې ټول عمر به یې یاد ساتي ستاسې نور خوا ته ډېره ګرانه شو اوس پس کو ګورو که نه څه سوچ کوم ته داسې کار وکړه چې ته لاړ شه آرام وکړه او زم زم وای ویم چې ته پیشوی خو را باندې نه ده چې په چل چل کې بې ووالم خیر پیشوی به نه وي پیشوی وه نو دلته به نه راتله وای تمیچی منجی تو جهانی و منجو کن سبا بادرنگ پچی کجوانی و منجی خود دی خبر چطلی ونی شوی او کسی چل دی پا شرم نشرمی گی ایمان چی پا دی عمر می خوخه دسته دا مجبوری ایمان رشتیا رشتیا وایا اقا منگا چی دی وجلی و حقی او کپن صوفی اقا منگا که چی وجلی و کنی اقا زمان و شه دی او مال دا خود زی نکی ما تاسو دواړه نیکه نو سه او پیمان واځه مې نه دی کړی واځه خو نه کوم خالي کوی ځن کوم کوی ځن نه سره کوم خو په یو شرط چې ځان نه الګ جوړ کړ مطلب دا چې دا بریت دي تور واځه زما سره دی وکړه چلو او سره دا ځو وایې کان چې څنګه څنګه دا څنګه چې مو کې رکشه رکشه په دې عمر وس ګړېږي شرمېږم نه همدغه عمر خو زه شرمې دودې کنه زه خو هم پرې چې سم شرمېږم عمر یې کوی ځن نه سره وکړه باڈی گارڈ ساتلے دے کلا نو ڈیر پارا مم جن تیری گی مجال دے کسوکرا تپور تم گوری گپ لگا وہی زبرشم لگے گپ مرته نس دی ر ان شاء الله د عمر د پاره به پیغام شي خو هي دار ته وای استاد جماعت سره کی سره وانه په مجيبه کارو شو سکا اگر زمونږ باډي ګارد نه دی خان ګلو خاغه می په جمال په سولې ګلو ما وې سم بوز دل دی جمال به خو وي نو مال به بانه جوړ شي ز بډې دی تو هم چې دا بوز دل دی نو کرې نه خاکا خو بد قسمتې ته ګورا بد قسمتې سبد قسمتې مې خان ګل بریز پین کړو او پټکې واره جمال کو پی جندو فولٹے جمال دم رو والو دم رو والو چه اسپتال تے ورسو خدی بی خوبا سی ہاں او سنگا دے خدی پاغم سوٹا ہو چی ددنے والو پر ہم خود خان کو نگی روشو تم دوا دلوز میں وہ سرکڑے دے پدی نیری کم جو سو بکی بری دس پینو دا خان دے بری آغا خان گل ندے آغای نیکا دے دوانا پیو شکل کی دی خود صرف بریت سپین دی او پٹکے پسا رہی تا تا سنگ پتا دا اگا نیکی پا ما مین دے اکثر مال مخیل رازی وی چیتا می خوخی او زسو کم پس طریقہ تیزان خلاص کم سما مزغولا یو خبر رالا سو زدہ کرے یو بدماش گورم چی زو ڈیڈی پا لارزو چی دا ڈیڈی پا مخامخ رالا خان گولو دا کار بدر تا زو کم دا
بیا بدر ته فون وی ٹھیک یز بیا هر وخت ته چرته ورکی نه د شپې په تلګي نه د ورځی شکر وا سموري چې خدای درلا عقل دانس وی در کړی دی یو منکک می سو وجلو چې د بہادر چرچی می دی او دا دې هم په دغه بہادر می دادی نوکری اکسی لکا او غم د یو چینه د چا چې مزخوا کیم سپوشوی کپوشوی نی چی پو دی کمان زویا امی او رس خود مور کرا بوزا چی اجینه خوبی نما انشاءاللہ دیر سر بیوی نی دارا توی نکمی سشو وی دیدی کنی نیسی جور شیوی دی موری دا خو بالکل ام سیم دا خو هو بهو ام سما پشان شو دا دا تا غا جنیا ویو کنا اچی می خواه خدا اگر توی چی دا بیت تول کا نو بیا و سر خیل کویزنو کما کنا نو دا غی پا خلا بانی دا بیت تول کا ولی با دیخ کارم سر سلمه خو کاری خود اگر خپی دی لگ ارنگ تولنگ زی کتنگ کت کتنگ کت دا کار دی لگ خراب دی نیکا نه نشیه دا دغه دغه بادام او تیل میزان سره ولې کنه دا لا تا اکی ویل کنه چې د شپې مال ښکوا نو د شپې چې مال د کومه د خیر سره کنه نو ان شاء الله تعالی چې خپل بن مضبوطی او ارن دوران باندې زم کخې کوخې کې کې سمړ نه ک خدای دې ستا کارو کی چې نیا می پیدا شي سمره فن بکی چې په ګډه اور سره وانی نو شه چې کله کوې ته نو کوم کنه د خیر سره نو مخه شراب نه دې ته د پورتو فلم نه بوزما او اته مې زاسه که څه تلمت پکې تلمت زکه کنه نو تا کا پکې با ما تا په پوي کې کنه او ور کوټان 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 ها بيبي تا ایت تصویر دې توخلو پورا 15000 روپے او د خپل لاس ماتولو 10000 روپے او توجلو 6000 روپے بدن عالم پورا خیر دی پپونس کی بولی او دوتری لتی پری ورکا ما دا بس تا خاطر ویا ٹھیک دا پیسے چکل تا ہو اخی نو تا تو ملا شی بس بے اولاد کی مات کا ہاں معلوم دا شوا تے 10000 روپے کار کول غواڑے او جی زبستا دا پون پ انتظار ما ٹھیک دا می حیا اخلی ګورا کواته کویدم ته د زړه شوی کنه نو نکم درستولې دي بس هغه سره کویدنو کې مالدار دي مصیب کې مصی تپوشوی کپوشنی چې پو دې کما یو تپوس ده نکو اوه چې نه ته چل دې چاوین چې یو کس دې سخ سخ والے نا دومره بادر ته کله راسه شوې دا خو ته ما پوسټ لګړې سچا ته ځان نه خم کینه اوه دا خو یې مولې یا جنه ته خوړو په حیا نه پويږي دا کور سامان سره پریوته وي نو بیا خپل سره به می در کړیو دا خپل سره دې ځان سره سنبال کیدا اے خبر اورا سبام په دې لاره 12 بجې راشه ډیر ضروری کار می در سره سره ته ویل غواړي چې نه دا به درته سبا ویم خو چې 12 بجې خامخا راشي ډیر به خوشاله شي ٹھیک ده چې تمره په مين راته وې کنه نو خامخا به راځم ډیر مهرباني اوس پلاړه شو څور سا د دې جنې د خلینو د بغاوت بوی راځي
اسی نس چلی رات نی جوڑ کڑے خزم چرت وڑی مچھے نیم چی چلے ز شکر دے نکاسم زما پشان شوی نی خبر اولی گم زبت لری اتری گم گورم چی سورت وئی تپوشوی کپوشوی نی خان گلا نخفی زان پوئی کا زخبل طرف تا دشمن ہو نو نہ ڈیڈی دلربا فون ہو راتی وچ سرا د ڈیڈی دی سبا زمون کر راشا او چ 2 بجے تا سرا رسی دی ما خو ٹھیک دا ڈوری کو چتلا را کم سو کو نہ تخت یا می سو د نہ مڑن کی او ڈیڈی تو فکر مکوا زب خان گل تو وی ما اگ زم گلار ساتھی کنا حل تا بلار کیوڑی روڑی خازر ٹھیک دا نو شمیلا او پلار دلتا سکی دی سنگ دی خورا روان دی دربانی مات کم دا پتا تا ال پتا لگی تیر تا پس لکے سوکتا را پاسا چی دے پتہ لگی افرین دادا میں وجلو خلا نو تختیجو خان گلا تا دیر بادر زوانی اور دیر وفاداری دا تانا خیستا او بادر ظلمی ما بل ندی لی دلی تا زما اور زما دا شمائلی لور دیر خیف وازت پولی شو نند تا زب دیلا رکی ویم چی شمائلہ پسل دینا ستا دا خودی دیمان تا خیر کا ڈیڈی جب چی بڑا خبر ہو لیکی زما صرف او صرف یہ وہ خبر ہے خان گولا رازا چی بنگلی تلار چو رازا جا سو رازا لیا چی خیزا چکا لیا جا لیا چی خیزا چکا لیا مکی ویم تا خو کمال کو گولا تو تنیا سیتا صفا خبر ده تکو کمال بز علمنم چې تما ته په کاغذ لیکلی راکی چې دا شومله ما تعالی درکا بس دیدی چپ چې بل خبرونه کی زما بادران خوخ دی زه د بادرانو قدر کوم یو بادرم چې زما زمشي ته دیره بل کومه خبره خو تا په دی आवाज څه چلو شو په بازار کې زما په आवाज هم ته چل کیږي نو خبرې پیدا بس کاغذ دا کوه
راپاسه چې درکو تمخ کې ځو مخه چا ویم نیکو ویم ډیر زیات زیات دې را سره کړی دي اخر چا څه شې لري تاسو چالو کنه خبره ته وکړه زه دې نو شیولې کړم ما ته وی وی ته بل اسی دوه د پځي او فلان کې چې ته بزانو لاسه اوس ما ته خو پته نه وکړ چې راته پدماش کې نو لیدي او دې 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 پوسټه ته پته و خو څه کوي ځولې کړم ما چې زلاله ما را پدماش چې کوم ځای نو راغو او په ما یې ګوزارو په ما یې ګوزارو کو یو مینو او بس دې سمکه دې مې داخل دوم نه می او تا څولو چې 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 په سیګلې مې پېدا وارو دي نو پدې خبره باندې چې کوم دې سیټ چې ما خپل لولاکا پسې نو دا خبره ده نو ته بتلې کنه ته مونږه کانو پادره مېم کما ته دا پته چې پدې خراب سیټ سه د لور ورکې نو زب په خپل تلې ما به پېدا خپل سر به للې وې ها نو څه شې کور نیکه په حساب دې سر او بریت پور کړی دي پدې ظلمې کېږي نه دا جنای ماته پریدا دا ستاین ګور کېږي خوښه خو دې د اولان مخو کوا ځان له ته بل ځای کې ته تنه کولا کوا شومې له سما ده سما همني که سمشا ګینینو سم ته په څوکې ته ما روان ځه چې پته دې وږي اوس په دې چټ کې مو دې سپکه ده په لاخه تاکم کزور دکی اولان ځه اوس هم دا دې کنه چې زور را کینشتا ګینی خدای راستي چې په اسمان کې به مدرله ستوري خوده ګور دل روبا ته زما ډیر خمل غري خدا دیم زل شو چې ته مال دوکرا کی اخر ولی د صدو کا شمایلی زب تاسو دوک ولی کوم امتا خو بدمش رولی غلو هغه تل خان ګل دا سوټه کولو دا سوټه کولو چې بچو چې وې تزان کلاس کو دا څنګه کی دی شي دا وشو او دا مشو چې زمې پلان دا په نام کړم س ا سما جمال ډیر وختي سب داغه نه بخیر مړه شم عجیب را چې دې خان ګل ما ته ځنه دومره بوزدلې ولې جوړ کړې دې دا څه چللې خو خیر واورا چې کلم خان ګل تاسو کور کی وی نو ته ما ترنګو کا زه ګورم چې دا څه چللې ٹھیک ده ستاره دې ته پار راغلم چې دا کار به ته پاس صورت باندې کې سګره نه پته کې دنو قدم را واخله سبا سوچ کوم سوچ کول دیسه نشته اے زه لست لګربه بدر کوم څه ته نه دی او وجرم لست لګربه ته بیا غمشه دا و زما کار دی زه تکلی شي خو بس قدم نه زه لست لګربه قدم را واخله خو زه اوس په خپل په دې سوچ کې چې زه به سي وځم څنګه خانگونو نو بیا په دې پاتې دی منم بیا زما مزغ خراب دی چې تا اوس پدم پروت سا تم تا تخي خراب سکا کوا ايش کوا خودت کټ نه باندې پاتې او دا خو شکر دی چې دا کاغذ می در نه پودو وستو دا چې را سره شوبې له پوری کنه نو په ما باندې شک نه راځي ته پوځوي که پوښوي نه چې پوځ دې کما خان ګل دې دی خو په دې کټ کې مړ شي او په ما چې مې ما ودا ما دې کو نه انګار ما ته خو ته خاطر کوي نه خو ته شخص ته په مخ دې ښه راکا ای ای ګول او بش په دا کنه ها خطیکته خوښ نه یو سات پس پېمې چې دې په شی په دغه ځای کې به فزانه تنده شو پیوړاله ای
خیر خود بارہ تو پانگریز ہے کیوں چی ہر کلر آشا جو جائے کرا پھوئے گھم پھوئے گھما ماں وے چی تصوے زدھی لرا غلے مسخرو چی چھنچ کلر آولم دا یو بل تسلک ہو رہی وے زما ڈولے با لوڑی چی زما پمخ کی چا سر مقابلہ ہو کی زیو سل مقابلہ کم دا زما ریکارڈ دے نکنہ منگک سے چنندی تے شمائلے پلان پخ پل ہوئی رازا لکھا داولی تا ہوئی رہی دی تسر با مقابلے کے حال با شمائل استائی بس ولی وے ولی رورا تا لشرم ندر دی چی بی تپو سا پردی کور ترانا نواتی تازا سوینم او دکتا شمائلی دا خو ډیر بوزدل وختو ډیری ما خو تا توڑان دی ویلی چې دا ډیر بوزدل دی خو تا زمانه منل ایم اسی در نتن خاغان یوړي نه چې هغه یو بدماش سره کشتی کړی و هغه څوک هغه څوک مسانا هغه ستوري ها دادا خان گلنی کرے خزا بھی لگو لی دی تو تنیا سیتا پلا واتا پا پولا کی او شمیلا ما ما لگا کی اے تور تورو کسید جی کی کی نولا میتان تسا چی پت جو لگی اوٹی کا اوٹی کا اوٹی کا چی تنیا تا دیوان سپیا کے تو لکم لالا کا تو تنیا تو بتا سکارو کی کنیا چه ده کویتنی ده پایده با ورز مقدر که زبا پا آن رو رزادم سره لوگ پر دوچو که کنا تا بسیل بیده ما بودا ای نور که بودا ده او که اصره ما اس واده کرده ده او که ما خپل واده پورا نکا نا غبا ما اوجنی دا خب اوجنی خب دی خب اون پانسی شی کنا خود تبا بیا مغلو فرطا پاتی شی جمال تا او دا زن نشم برداشت کولی دل ربا اس پس کیی دل ما سوچ کو منو سنا رو بار ویمیر نیک خودی خود زن غر کچه کرشی ویم دا ترک لاندی را جی دا ترک لاندی لکه دی چیندخ چی پا سلک باندی پلن پروت دول منصوبه دیلالا تباو برباد که آده که سلیه چا سلیه چا کوده چکه زویم چه هر سده سا نیکه ده ده نیکه تاسی چه زمان جینه زانده که نشان که طاقت پیدا که کنا بحادر شا لسا لسا مو بزا جینه ستا شا لسا
افسوس خون دا دیکھنا چه غطیم خزور رکیشتا نو بیا باران کینا دسی تو تنی لوستا ما شکن نتا اگاوستا نیا جنیا شدم دل پکاتی ای حالا تبوس خبن نیا سلواتی که ایتا خود غدکا وانو ویم سوز در شرم دلازا شمالی کرد لیم تا تا خما ویدیو کنا چی تالا اپرالا سک روپے در کم ها خوزا پور ہیتا منو کرد ایم رازا قطم را واقلا ایم زی در لواقم تا قول پا خودے دے وزیا و تو هم او جامعه بوتا با دیده کم او تو برا تا لری و دریگی رازا گرچه دیخ سموری لیکس رسو کم ویم کٹ کی ورلمار پریدم چه ٹھک ورگی او مرشی او چه دی مرشی نو بیا بزلان شما شمالی تا او مداغ پا لحجه که بور سرا خبرو کما نو بیا بدا ام سما که شماله بز اما که بس ام دا کارو سرا بیهوش دی کو خانگل پی زورور بدماش خانگل خو بزدل دی دا داغا نیک دی طولم داغا پرنگ دی پیم دا طول مصیبت خورا تاغا جور کرده دی آو پیم داغا سی چلو کا ٹھیک تا اوکی گل بزدل دی دا داغ نیکو دا دوالا پا یو شکل کی دی سکا خوزویم کنا چیزا خانگولی سنگو والما اگو دا بونا میریگی دا داغ نیکو آلیما و خیر گتی بشی دیڈی زبا مرا شما لوری مونگ با طول مرو او پا خپل نمبر زده از امیر گل بودا خبر کم زگوری داغه سرواده نکم خواه زما پا فیصلو که گوتی مواهاج او دیدی چاج سخرو خانگولی آو که داغه نیکه اخش پوشتی داجه ملا داغه نیکه ما نیکه بازان تکینا نکنه نن خومی دازگه خواهدی کنه چه ستا پا دی غیق که کنه من اخی زوم دی مکنه اخ با ودی ودی مردی کما حال تلاش کلو شمی ازی سدی نیکو نیکو جنی ما تنخون دی ما پاسا پاسا چی سلت دی بوزم نیزم در سرزا زی خوبا دا سرستاغ پلان بس دقا دی ناستی می بوزم چی نبوزم دا بوزم زدر سر نزم گورا لوری لانشا و سرا گوری میں پزان ندی چرتا نقصان لانتا رو نرسی پاسا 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 دا تبیم مخشا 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 اینی خوکی تو گورا تم اپری خودی نیشی نا چیزا تا اپری زمکنه او تو نیخ لالشی خانگوله او غصر وادو که ها؟ امزه پا آغا خانگولم شرق نرا هرزو ما پا تندر ده خانگولو لگی نکم ده غصر ماده نکم او نمی خوخته خا نا
نستاغه پوزتیدم نده خوخه او تا زوره وزدیم نده خوخ پویم دادمانی پویم دادمانی ستا جمال خوخته ها زگورم کنه زگورم کنه چه جمال تا زن تا سنگه وزی خودی میدوی چه داده بیمو وزیدی شما سنده داده توی سنده رو ویا نیمیم در تزا نیمی سنده دا نا جمال داده وزدم گوره نا خودی تو گوره اگه وزنیم ما چه تسلی زباقی شدی کنم شبا سنده داده توی و قدم چا شبا من دکا افرین شبا ویموز گزا اومزی کوا مجاز ستت سوک داتا پورتا موبی سلام علیکم نیکو جمال اتو یا لکا تا تا سنگا پتو دا گدا چیزی نیکیم ستا دا چال نپتا لگی چه یو خپای پا مغرب دا او بلا پا مشرک دا دا زوانان دا سی هر سا چیم کنا خو زوان ما زوان او دا شمیره ندا دا زما دا زما تتی خوبون موینا خوب لاغی نسو کم اللہو دا تویم ام دیل خورا غلیم کنا چی دستا دستا یکا جو زما تاکت نو نیدی دا سو کا چی سبا ستا ما سای روٹے دا تا سو ما سای سبا روٹے اخری نا نو تس روٹے بخلو نا یرا روچی چرگان گردان اے چی سستا خوخی نا یرا آو یچی نی دوارا بدا سو جو خیر سا دوارا بس ٹک دا زبستا سو انتظار کو یاست چه کنه بیدم چه چلان اون تخته اون تخته دانه نه درستم مکه چه چه اسمه وجود دیر خده دمره می وجود اسمه خوگی گی بچه داشو میره جنه پریدا تا بیار وقتی وال خوری هیرم بوری زب دیر پوی نکم چیز چاو والم ماو نلی دو مخی پت کھڑے ہو زما چی سمرا خیال دے تا دا سیر دشمنانو تی دا مخی نخوا کولی خو خودے بچکی خیر ما تا با پتاو لگی چیار سو کی بچی چر تروان شوی موری سخو با کول گواری کنا زم کور کیسی نکینم بچی امکا نکا دیولی دو جنگ ور سرو نکی ویم دا دی نکا خود خودے بھی خو بنیادو بازی خودی خودی زان لغر کی غر کی گیم نکنه منگه خر کو تباواج اللہ دی مرشی دماده بچیم یا رات مخامخ ناستا دا یا جنه تا دا دی خپلو الفاظو نمانی کی گی نا نسو کم چی در تا گورم نو مالا خندار آزو دوم را بزدیل زلمه خو ما چرتا نولی دلی اے من زکا خود اصر سو گوادا نکی دا خو بتا تا علا پتا لگی چی توک پتا بد نظر واچه نو بیاید تماشا کوا چی دو اصر تکم تا پوشوی که پوشه وینی چه پو دیکما هو نو زدر بانی دو مگرانی پما شمیل گرانه دا آغا بهر حالت که سما تا سما خو یو خبره در تکون چه شمیل بیا هم ستانی شکیده ستا بدا خیلی چه با زمیر گل نیکه کیا داغی نه ته خوخی او نه دی نیکه خوخته داغی جمال خوخته تا سوی چی نه زرش تیاوی آقا پس چل تام دماغی نخواکی او ستانی کم نو تا خبره دا زلمی در بانی زیری سکا می در تووی بایو بزدیل دی سنگ زل سیریگی با بزدیل نه بایو ساده انسان بانی می زل زیریگی زکا خون پا دی ساده تو پخشوی نو چه خوختی شون نو بیا دا چې شمایله پریده او
در سر آواز کو یہ جی تاسو په خپل ځای کې دی خوان دی کو دل مزه دا خوان دی کو ما وی چې مزه دار روټه را باندې وخرم زکه مې خو تاسو پګنی لرا وستی ته په خپل ځای باندې باکه دی پګنی په ما ته یو خبر را یاد تا په بنگال کې زه یو جنیا څنګه ناسو ما کنه پګنی کې مخرا کوو بنگال دی خو کولی زه دی چې نه کړی دی زیات خسته دی کنه ټول ټول دی کنه جو نکی جی ساتے کنا او جی خوان کی جی تو سرا پکنک لگے او خوراکی ہو سکے کنا جی خوان کی تو بخلیت بات کی او یو خبر تا تو کم کر زما دا الوکانی تو بخلیت بات کی ابو بھی نے تو نہ چاخ خوان دو والے نو ادو جی ہاں یا الوکان جی خوان کی دی چرگان الوکان خوان دو اچھا بابا الوکان ما چوکلم لگ دا کتے ہم دا چوکلم کر جی خوان کی کنا مزہ کی مزہ کی خوری خبر لگی رازا جدی سے نزو چرتا میں بوزی جدی دنیا نہ لرے نا زکا تا سر تختی دے کنا دیر مخ کی با تختی دنی ہم سے چلو کا لار میں رسا کا لار دے نرا کئی کنا زر سے میرے گل مقابل نشم کولے زر چی تختو ستا سر نظم آخر مجی اولا سی زمان زاچی نا پاچی دام خرام بولے بولے پڑا کا نا یہ چکی میں کل بہت پیدا شو سچی تک تو نا جتا سر نہ جب بتا سے نہیں کنا تو تا پزور بوتم الکا بتا الکا سجی توب تکا سجی توب تکا تبا تونتیم او تبا زمانه تا بوجی بازی کدی بتا باند وادو د دینګینی او بن ماشی کې لاله چې مینه لاله ام پی ده زمانه ما ته پته نه شي ته ما سره تا سکی ما در ستاد اصلي پته نه لګی دا خان ګل خان ګل چنتی اما دائما تا وداري مخا مخا ما تفتوا ما تفتوا جدا تندخبا دا سكي غوش بازا جسا دا خبالي كومزا علاكا سالي توب سكي وكنا بلين بلين دا بلين اخا بلين دا علاكا بوتيكا زما چنغل سنگبو جي ويان باتي كري بدل بلندي وانو مغا رازا وي ما حالي جود بويتلا خوراک
اس دوم نے سوک نشتا چھ چھو میرے لا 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 وی اوہوائی وی ادا آو فرشتا وی تا چھ بنا لور کولا نم دغرن خوبا کیتا آنی خان گولا سبی تو گولا سے چنو کا زمان شو میرے نور خوبا آغا بودا زانتا پزور پا نکا کی نو تا چھوکم چھوکم اچھا ما تے سین دے معلوم ما تم دے جمال زین دے معلوم خدای خبر چه زمان شما این نور با کم حالی این خدای تو گوره زمان دولت زمان کرخانه هر سواخلا خوما لو زمان شما این نور سنا ایس ندی پکار ستا سخر لگ چه زتا کار ستا کرخانولا یا دولت دا پارکم هیچ چلی نا زید دی دا پارنکم زید صرف دا دی دا پارکم که ما ستا دا کور نمک خورده ده زکا که تا پا کتوائی که مالگا دیر زیاد استماله مالگا پوشوی او کپوشوی نی که پو دی کما یا اللہ که زمان شما ایلی نور با پا کم حالی دا سوی شما ایلی جمال تخته والا آو تا کم زیوی زما خیلتا خرابا وان چارا تا پخورا کی جمال کھوٹا چولی وان نو نو نکم نسرا لو تا غم خیلتا خرابا وان ما بیو مند والا نو آقا با تلور مند والی بخبو کم تم پاتی نو زوز پویشو شما ایلی اخیر چلول جمال لزانو رسو دو خو خواه چی تا ماتا پاتی شد خوب لاری دا تا دیر چلن او را تیوی چی تا خودی خاطر کا شمیل را لرا والا نا نو اس تا بسکی زان با وجنم خوش شمیل برا والم زکا چی ما دا غی دا کور اونی من نمک خور لی ده با دی خبرو خمی نورم خوش شوی غیرت در کشتا خود زور در کنشتا دا بدل تا علا پتاو لگی چیز یو زل شمیلو وینم چی کم تیدا خیر حقی سر با گورو خود فیلحال دازرمی ہوئی چی پا هوا والوزا ولی تس کون ترائی چی پا هوا لوزی وزا چی دمرا این شوک دیده نو سپا برا زما کون تری نا تو با مراسر آگی خدا نیک بخت زن شما لوته زکا چه زد درون دیما چی تو نشی الوته نزو خو الوته شم زکزان سرا دو ٹھوپا کھوڑم بچی یہ واضح بزا اما نکا بزیان سر بوتا دیو نو نکا خود بٹی نا خو فاریخ ہی کنا اگا خود دمر جمال کوٹا خوڑے لیدا چشپان پا پٹی کیو کا لارم در نموری دعا کوا نمخی دیر آراش بچی اللہ دی مرشم شاباش
معلوم بزر زتار سی گھڑم لکچ سلورم جنگ عظیم لروغنیم زا خودی دی صحیح سلامت راوالا دوارا تکوا دل ربا کشو محلا میرا خلاص نکا نو خیر دے خوچ زت صحیح سلامت راشم نو بیا دا سلونا چیز خانا آیا دکولو باران کبا بیزستا آوا سنن ہاو رما سانوجنا کو پردی عزت بچتا پردی عزت بوجنم اخ بلزان با بچکوم دا سما پختو دا او تا سما خیلت دی